طالبانو په غیر مستقیمه توګه د اشرف غنی خبره تایید کړه، وای پر کونړ سیندبند جوړولو لپاره د چا اجازه تارتیا نه لرو، خو اول باید ځان ورته برابر کړو. دا چې نور څه ویلي جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. څو ورځې وړاندې پخواني ولسمشر اشرف غنی وویل چې د کونړ پر سیند بندونو جوړول یو اړین ګام دی، خو لومړی باید ورته د امکاناتو غم وخوړل شي. هغه ځکه چې د داسې پروژو په اړه چې ګاونډی هیواد اعتراض ولري نو نړیوال پکې مرسته نه کوي. اوس تازه د طالبانو مرکزي وین ذبیح الله مجاهد ټینګار کړی چې دغه ډله پلان لري چې د کونړ پر سیند د اوبو مهارولو په موخه د برېښنا بند جوړ کړي. ذبیح الله مجاهد په یوه مرکه کې چې د طالبانو تر واک لاندې د افغانستان ملي تلویزیون خپره کړې، وایي د افغانستان اوبه د هیچا حق نه دی او موږ د چا اجازې ته نه یو انتظار. تر دې مخکې د پاکستان د لنډمهالې حکومت د بلوچستان ایالت د اطلاعاتو وزیر جان چکزي ویلي و چې طالبان د کونړ پر سیند د بند جوړولو پلان لري. جان چکزي د لیندۍ په شپږشتمه خبرداری ورکړی و چې د طالبانو لخوا د کونړ پر سیند د اوبو د بند جوړولو له پاکستان سره د دښمنۍ په معنا ده. دا به د دواړو هیوادونو ترمنځ د کړکېچ او احتمالي جګړې د زیاتېدو لامل به وګرځي او په اړیکو به منفي اغېز وکړي. ذبیح الله مجاهد په خپله تازه مرکه کې د پاکستاني چارواکو دغو څرګندونو ته غبرګون ښودلی او ویلي دي اوبه زموږ د هیواد ملکیت دی او هر څومره چې وغواړو ګټه ترې اخیستای شو. د هیچا فشار به ونه منو. هغه زیاته کړه چې اسلامي امارت په دې لټه کې دی چې یاده ستره پروژې ته لومړی مالی امکانات برابر او بیا اقدام وکړي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.